السلام علیکم خو کتونکو مخکینی ویډیو کې ما تاسو ته ډي ان اس میپ او ډي ان اس ټریسر هغې باره کې تاسو ته خبرې کړې وې. نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته سټارټینګ واخلم د ډیمیټري ټول نه. مخکینی ویډیو کې ما تاسو ته دا ریزلټ هم دا شو کړی و، تاسو ته ما دا فایل دا کړی و، اخرنی دا ریزلټ دا هم حاصل کړی و. صحیح شو، دې طریقې ما تاسو ته ښودلې وه. اوس راځو دا ټرمینل کولاو کو او ډیمیټري ټول نه سټارټینګ واخلو. نو ډیمیټري باره کې زه تاسو ته مینوال چې کومه ډیمیټري اوکې، نو دا موږ ته مینوال هغه راوښودلو. ډیمیټري اصل کې چې ډي میجیک انفارمیشن ګیدرینګ ټول دی. صحیح شوه. او دې کې بیا مختلف آپشنز دي چې کوم آپشن څه دپاره یوز کېږي. نو ماینس او فایل نیم دی او دا د څه دپاره یوز کېږي چې کوم موږ ته ریزلټ راشي هغه موږ هغه سیو کولی شو. صحیح شوه. او بل پکې دی ماینس آی پکې د آی پی اډرسز هغې د کوم ټارګټ چې موږ وکړو د هغې آی پی اډرسز هغه موږ ته هغه شو کوي. دغه شان ماینس ډبلیو چې کوم هوسټ ټارګټ هغه موږ ورکړو نو هغې موږ ته ویز لوک اپ هغې باره کې موږ ته انفارمیشن راکوي، هوسټ انفارمیشن هغه موږ ته راکوي. او بل دی ماینس ان دا یو ویب سایټ دی netcraft.com. نو په هغې کې چې کوم هوسټ د ویب سایټ اخیسته کېږي هغې انفارمیشن پکې وي. او بل دی ماینس اس. نو ماینس اس دا د سب ډومین دپاره یوز کېږي. دقسې مختلف آپشن په دې کې دي. دغسې ماینس ای دی. نو ماینس ای پکې د ایمیل دپاره دا آپشن یوز کېږي. او ماینس پی پکې د څه دپاره د پورټ دپاره یوز کېږي چې موږ په هغې باندې پورټ سکیلینګ هغه کولی شو. او ماینس اف دا خو د فایل دپاره یوز کېږي. نو دا به زه کویټ کړم. دا ما تاسو داسې مینوال چې کو ډیمیټري دا شارټ مینوال چې راړو نو موږ به تش ډیمیټري ولیکو ډیمیټري او هیټ بټن به پریس کو نو دا موږ ته داسې نه راړی. صحیح شو. داسې بعضې ټول داسې وي چې هغې مینوال موږ ته نه شو کوي. د هغې زه اوس ماینس هیلپ باندې چې کومه چې هغې باندې موږ ته ښیي که نه ماینس هیلپ. اوکې، نو په دې هم موږ ته دا نه ښیي. صحیح شوه. نو دې مینوال باندې صرف د دې چې تاسو آپشن هغه ګورئ نو هغه تاسو په دې مینوال باندې چیک کولی شئ. اوکې، اوس راځو د دې کمانډ دلته تاسو ته ښیم. نو موږ به دا ټول آپشن دا به په یو ځای زه تاسو ته دغه کومه چې ټایم هم ډېر خراب نشي. نو دا ټول آپشن ما تاسو ته مخکې ویډیوز جوړې کړي دي. د کار لینکس چې کوم بیسیک دي هغه کې تاسو ته ما ویلي چې دا آپشن تاسو یو ځای هم یوز کولی شئ. صحیح شو. په یو ځای باندې نو موږ به داسې چل وکړو چې دغه ډیمیټري به ووهو ډیمیټري او بیا به پسې سپیس ورکړو او دا څومره چې هم آپشن دي دا به پسې ماینس به ورکړم او دا آپشن دا به ټوټل زه په یو ځای ورکړم. نو ډبلیو او بیا نیټکریپ دپاره سب ډومین دپاره او ایمیل دپاره دا ما ورکړه. او دلته کې تاسو دغه ورکولی شئ. ما تاسو ته ویلي ویب سایټ داسې ورکولی شئ خو داسې ویب سایټ ورکوئ چې د هغې اتنټیکیشن هغه تاسو ته وي لکه لیګلی څوک پې تاسو ته څه نشي ویلی. تاسو داسې د ملګري چېرته ویب سایټ دی هغې هم تپوس کولی شئ. زه تاسو داسې یوز کوم او هغې کې دا پورټ سکینینګ چې دي که نه نو دا درته یادوم. دا نور دپاره خو تاسو یوز کولی شئ. نو دې دپاره تاسو هر یو ویب سایټ داسې یوز کولی شئ خو دا پورټ سکینینګ چې کوم دي نو دا لږ ایلیګل راځي. د دې چې تاسو بیا دغه کوئ دا سکینینګ کوئ نو دا بیا لږ اثر غورځوي په هغه ویب سایټ باندې. نو دې د وجې نه تاسو چې چا دغه یوز کوئ نو اول یې تپوس کوئ، اجازت یې اخلئ چېرته ملګري دې یې یوز کوئ.
یا به بیا تاسو چل کوئ چې کوم لوکل ماشین وي هغه تاسو په دې ویم ویر باندې انسټال کړي وي داسې وینډوز 7 شو یا ما تاسو ته میټاسپلایټیبل 2 هغه هم انسټال کو داسې هغه یوز کولی شئ. نو اوس به زه دلته کې ورکړم زه دلته کې ویب سایټ ورکوم کوم ویب سایټ ورکړم یو ملګری د هغې ویب سایټ به ورکړم ایډ پارل اوکې دا ویب سایټ ما ورکو command not found. اوکې دا کم دغې چې نه ښودلو که نه د ماینس هیلپ او دا کم نوم به چې مونږ ورکړو که نه دا چې نه شو کولی دا وګوره دا د دغه کمال و د څه ورته وایي کیس سینسیټیویټي دا کم دغه ما کیپیټل ورکړی که نه مینول یې خو راواړو هغه یې په دغه کیپیټل راواړو خو دا ډیمیټري چې ورکوې که نه دا به څه داسې ورکوې ټول به سمال لیکي ما چې ټول سمال ولیکل نو هلې راوړو نو داسې د دې چې ماینس هیلپ کار یې نه کوو که نه هغې د دې د وجې نه کار نه کوو او دا څو کمانډ چې ما وکړه دا کار نه کوو نو دا هم د دې دا کیس سینسیټیویټي د دې د وجې نه نو دا په دې ټرمینل کې کیس سینسیټیویټي دا ډېر زیات احتیاط به د دې کوئ نو دا وګورئ موږ ته دا انفارمیشن راوړوله دغې @perl.com باره کې نو تاسو ته هر څه ښایي د دې ګوره نیم سرور هم تاسو ته وښودله هوسټر پی کې باندې شوي او نور دا د هوسټ ډیټیل هم تاسو ته راوړل که نه دغسې تاسو په دې باندې د پورټ سکینینګ هم کولی شئ نو هغه پورټ سکینینګ به مونږ وکړو په دغه باندې دا کم میټاسپلایټیبل 2 مشین چې مونږ انسټال کړی دی نو داسې چل به وکړو چې میټاسپلایټیبل مشین به هغه به کولاو کړو میټاسپلایټیبل دا دی او تاسو چې دا یوز کوئ که نه نو تاسو له پکار دی چې دا په برج باندې کوئ دا کم نیټورک چې دی دا برج باندې کوئ دا ولې ځکه چې که تاسو داسې ونه کړه نو د دې به آی پی اډرس دا په دې ټول مشین باندې یو شان وي صحیح شوه نو دا برج داسې چل کوي که نه چې ډاینامیک ډي ایچ سی پي په ترو باندې دا کم دغه چې دي د آی پی اډرس دي نو هغه لوټې بدلی نو د دې د وجې نه بیا تاسو ته په سکینینګ پورټ سکینینګ کې تاسو ته بیا څه مسله نه وي نو که تاسو په برج کړی نه وي نو تاسو له پکار دی چې په برج باندې کوئ اوکې زه دا کوله وهمه نور د دې ډیمیټري نه نور ښه ټول هم شته دی دا اوس خلک ډېر زیات نه یوز کوي لکه اوس انمیپ شو هارویسټر شو هغه د دې پورټ سکینینګ دپاره هغه زبردست ټول دي خو بیا هم کالي لینکس چې تاسو یوز کوئ نو پکار ده چې تاسو لاړ چې څومره ټول دي هغه تاسو سره نالج موجود وي دا اوس دا دی دغه کولاو شو میټاسپلایټیبل 2 کولاو شو ورته لاګین شم ایم ایس اف ایډمن زه به کنټرول جی وم ایم ایس اف ایډمن
اوکې زه دې لاګن شوم، زه به اوس د دې آی پی اډرس هغه چیک کړم ایف کمپیګ باندې. ایف کمپیګ باندې ما آی پی اډرس چیک کو. اوکې نو دا آی پی اډرس به تاسو ځان سره نوٹ کړئ او زه به اوس دې نه لږ بار ته وځم. کار لینکس به زه کولاو کړم واپس، او پورټ سکینینګ دپاره ماینس پی والا اپشن شته دی تاسو دپاره، او بل پکې څه شی دی تاسو به مینول راواړوئ. مینول څه شو؟ اوکې مینول واخوتلی دی. نو تاسو به ډیمیټري ووهئ، ډیمیټري په سمال کې. اوکې نو په سمال کې تاسو ته راواړو، او په دې کې د پورټ سکینینګ دپاره څه شی دی ماینس پی اپشن دی، او بی پکې څه دپاره دی لکه دغه پکې ټي سی پي پورټ هغه سکینینګ دپاره دی، او بیا دا پکې هم دی ماینس بی. نو زه به د ماینس بی او ماینس پی دا اپشن به پکې زه یوز کړم، او آی پی اډرس هغه ما د میټاسپلایټیبل 2 هغه راواغېستو. نو زه به داسې چل وکړم، زه به ډیمیټري ولیکم، ډیمیټري او ماینس پی بی دا به ولیکم. که دې ریزلټ تاسو سیو کول غواړئ نو تاسو ماینس او ورسره اپشن ورسره وهلی شئ، نو هغې ته فلحال ضرورت نشته. او زه به اوس کم ټارګټ دی هغه به زه ورکړم 192.168 او داسې به ورکړم. اوکې دا اوس دا سکینینګ تاسو ته وشو. نو دا یوز و د ډیمیټري. نو ډیمیټري یوز ما تاسو ته وښودلو، نو تاسو دا ټول زده کوئ او تاسو پې پریکټس کوئ، تاسو لرنینګ به کیږي، او تاسو به اوس کار لینکس لږ خوند درکوي، ځکه چې دا ټول لږ زبردست دي، انټرسټینګ انفارمیشن هغه تاسو ته میلاویږي. نو امید لرم چې تاسو به په دې باندې پوه شوي یئ او تاسو به خپل لرنینګ کوئ، روان به یې تاسو. نو فی الحال دپاره به زه تاسو نه اجازت وغواړم. د الله په امان.